بسم الله الرحمن الرحیم جناب، ویلکم ٹو پشتو ٹیک فیکٹس. ملګرو نن چې کم خبر یا کم ویډیو تاسو سره شریکو، هغه ویډیو دغه ملګرو لپاره ده چې کم زوم چې کم ایپ دی په اینډراید موبایلز لپاره په ګوګل پلی سٹور باندې، د هغه حوالے سره د ګوګل چې کم کمپنی ده دغه طرف نه یو خبر راغلی دی. او ګوګل دا وی چې ډیر ضربا لکه دا ایپ چې دی د دې په استعمال باندې ریسټریکشنز یا پابندۍ ولګي. دا غي وجه څه ده؟ څنګه چې تاسو پته ده چې د کله نه د دې کرونا دا مسله شروع شوې ده، نو ډیرو خلکو د ویډیو کانفرنسینګ لپاره یا د ویډیو کالز لپاره زوم ایپ چې دی هغه انسټال کو، دا غي نه ټیک د خلک فائدو چتی یا خو لکه دا ایپ چې دی دې باره کې ګوګل کمپنی والا دا وی چې دا ایپ دومره اتھینټیک نه دی یا دومره سیکیورډ نه دی چې هغه دې په لوی پیمانې باندې استعمال کړی شي. لکه آرګنایزیشن لیول باندې چې کله د یو ایپ استعمال هغوی ریکمینډ کوي نه، نو هغه ایپ کې څه نه څه مسئلې کېدي. چې اوس په دې کې مسئلې څه دي؟ ټول نه لومړی مسئله چې هغه د هر یو یوزر کنسرن یا هغه دا ده چې ګوګل دا وی چې د دې ایپ نه د سیکریسي د لیک کېدو خطره ده. د هغې سره سره تھرډ پارټي نور چې کوم ایپس دي هغه د دې چې کوم انټرفیس دی هغه ډسټرب کولی شي یا هغه چې دی هغه بریک کولی شي، او دغسې مختلف خلکو ته د دې د وجې نقصان کېدی شي. نو زه به هم تاسو ته وایم، کو تاسو دا ایپ انسټال کړي یا تاسو استعمالوئ، نو دې استعمال چې دی هغه په داسې ایشوز یا په داسې خبرو یا په پرایویسی میټرس کې دا مه استعمالوئ، ځکه چې کیدی شي چې د دې نه چې کومه ډیټا ده، د دې چې کوم ویډیو کالنګ سرویس دی یا د دې چې کوم آډیو دی یا د ستاسو ګیلری چې ده د هغې چې کوم دننه سامان پروتی سیزونه پراتی، نو هغه هیک کیدی شي، هغې ته نقصان رسیدی شي، هغه لیک کیدی شي. او د هغې سره سره بله خبره دا ده چې دا ایپ چې دی ګوګل نه ریکمینډ کوي د خپل یوزرز لپاره، نو په دې پشا باندې به لازمي سه نه خبري. تاسو مختلف نور چې کوم سوشل میډیا پلیټفارمز دي، څنګه چې زبتا استودیم چې واتس اپ باندې تاسو کانفرنس کال کولی شئ، تاسو چې دینو په فیسبوک میسنجر باندې هم کولی شئ، او دغه سه نور چې کوم ایپس دي پاغي باندې هم کولی شئ. نو نن دا خبر راغلیو چې ګوګل چې دی د هغې په استعمال باندې خلکو ته اډوایزری ورکړی ده چې هغه خلک چې کوم د زوم اینډراید ایپ په ذریعه باندې خپل کانفرنسنس کوي یا خپل ویډیو کال کوي، نو هغوی ته احتیاط پکار دی، او هغوی نه ریکمینډ کوي چې د هغوی یوزرز دی دا ایپ چې دی استعمال کړي. تھینک یو.